صرف او صرف په 3 میاشتو کې تاسو بالکل کولای شئ چې یو فلوئنت انګلیش سپیکر جوړ شئ. مطلب په 3 میاشتو کې دنه تاسو بالکل کولای شئ چې روان انګلیش زده کړئ او دا هم په خپل مطلب بغیر د یو پارټنر نه بغیر د یو ملګری نه چې پریکټس ورسره وکړئ بغیر د انګلیش انسټیټیوټ یا په اکیډمي کې د داخلي اخیستلو نه مطلب په خپل کور کې. نو که چېرته ستاسو هم دا خواهش وي او غواړئ چې انګلیش لینګویج زده کړئ په خپل کور کې نو بیا د ویډیو تر اخره پورې لازمي وګورئ. Assalamu alaikum dear friends and dear viewer. I'm your host Abid Ali from the ENGLISH په پښتو کې. As you can see right behind me. نن په دغه ویډیو کې به موږ تاسو ته دا نه وایو چې په انګلیش لینګویج کې دې ته څه وایي او په انګلیش لینګویج کې دې ته څه وایي بلکې د دې نه به هم موږ په یو ډېر ضروري ټاپک باندې خبره کوو چې هغه د ټولو انګلیش زده کوونکو دپاره بې انتهایي ضروري دی. مطلب نن په دغه ویډیو کې موږ تاسو ته درکو صرف او صرف 3 ټیپس چې د هغې په ذریعه باندې تاسو ډېر په اسانۍ سره کولی شئ چې روان انګلیش زده کړئ هغه هم په خپل کور کې بغیر د یو ملګري نه چې پریکټس ورسره وکړئ بغیر په انګلیش انسټیټیوټ یا په اکیډمي کې د داخلي اخیستلو نه. او دغه ټیپسونه کوم چې موږ تاسو ته نن په دغه ویډیو کې درکو دا هغه ټیپسونه دي چې کوم په ذریعه باندې موږ په خپل انګلیش زده کړی موږ په خپل انګلیش په ډېر کم وخت کې امپروف کړی. نو زه تاسو ته بالکل ګارنټي درکوم او زما تاسو سره وعده ده که چېرته تاسو دغه ټیپسونه په خپل زندګۍ کې عملي کړئ او په دغه ټیپسونو باندې عمل وکړئ نو په ډېر کم وخت کې به تاسو هم خپل هدف ته ورسئ. زیات نه زیات صرف او صرف په 3 میاشتو کې به تاسو یو فلوئنت انګلیش سپیکر جوړ شئ. نو انتظار څه خبرې لیټس جمپ انټو د ویډیو اینڈ سټرایک اپ د لیسن. ټیپ نمبر 1 په لومړي ټیپ کې به زه تاسو ته صرف او صرف دومره ووایم څنګه چې ما تاسو ته په 13 ویډیو کې ویلي وو چې په اوس وخت کې د بنیادی الفاظ د بیسیک وکیبلري او بیسیک سنټنسز د زده کړې کوشش ډیر زیات وکړئ. مطلب د هغه بنیادی الفاظ او د جملو د زده کړې کوشش وکړئ کوم چې موږ روزانه استعمالو او روزانه په خبرو کې وایو ځکه چې دا ستاسو لپاره بې انتهایی ضروری دی د یو مضبوط بنیاد ایښودلو لپاره. او په یاد وساتئ دا خبره زه د ځان نه کوم بلکې دا یو امریکن پروفیسر ټوني لینچ وایي. دا خبره زه د ځان نه بیخي نه کوم بلکې دا یو برټش پروفیسر ډیوډ کریسټل وایي. یو ځل بیا درته وایم چې دا خبره زه ځان نه کوم بلکې دا یو انډین موټیویشنل سپیکر اینډ ټرینر همیش مادان وایي. نو ستاسو دپاره که غواړئ چې ډېر زر روان انګلیش زده کړئ په ډېر کم وخت کې نو بنیادي الفاظ او بنیادي جملې ستاسو دپاره بې انتهایی ضروري دي. او په همدې وجه په دغه چینل د یو ایل انګلیش په پښتو کې کوم چې ستاسو خپل چینل دی په دې باندې موږ روزانه وړې او د معلوماتو نه ډکې ویډیوز اپلوډ کوو د کوم نه چې تاسو ډېر څه زده کولی شئ د کومو ویډیوګانو نه چې تاسو داسې ډېر بنیادي الفاظ او جملې زده کولی شئ کوم چې ستاسو دپاره بې انتهایی ضروري دي او کوم چې موږ روزانه په خبرو کې استعمالوو. او زه به ګارنټۍ سره وایم د دغه ویډیوګانو نه چې تاسو څه زده کړئ مطلب کوم بنیادي الفاظ زده کوئ کومې جملې زده کوئ وغیره وغیره هغه به تاسو هیڅ کله هم نوي زده کړي هیڅ چا به هم درته نه وي ښودلي ځکه زموږ د چینل میشن او انټینشن زموږ مقصد صرف او صرف د هغه خلکو مدد کول دي څوک چې غواړي چې انګلیش لینګویج زده کړي د چا چې انګلیش سره بې انتهایی شوق وي. نو د دې لپاره د دغه وړو ویډیوګانو نه خامخا فایده واخلئ دا ستاسو دپاره ډېرې زیاتې مفید دي. ټیپ نمبر 2 Now tip number 2 is called the mirror technique and in this technique you just have to select a simple topic and then talk about this topic, discuss this topic in front of the mirror. مطلب په دویم ټیپ کې تاسو ته صرف او صرف دومره پکار دي چې یو ټاپک خوښ کړئ د انګلیش لینګویج او بیا د دغه ټاپک په باره کې خپل ځان سره د ښیښې مخامخ خبرې وکړئ. که غواړئ چې انګلیش لینګویج په خپل کور کې زده کړئ نو بیا دا د mirror ټیکنیک ستاسو دپاره ډېر زیات ضروري دی. کیدای شي چې دا د ښیښې والی ټیکنیک ستاسو دپاره لږ ډېر مشکل وي. نو راځئ چې د دې په باره کې نوره هم په تفصیل کې خبره وکړو او ځان پې مکمل پوه کړو. نمبر 1 د ټول نه مخکې تاسو ته پکار دی چې تاسو یو ورکوډه شاندې د انګلیش ټاپک سلیکټ کړئ. هغه ټاپک چې ستاسو خوښ وي هغه ټاپک چې تاسو د هغې باره کې خبره کولی شئ او هغه ټاپک چې تاسو ته اسان وي.
خو دا هم په یاد وساتئ چې زما مطلب دا نه دی چې تاسو به خامخا یو غټ ټاپک سلیکټ کوئ. تاسو اوس شروع کوئ نو زه به تاسو دا مشوره درکړم چې په شروع کې 4-5 لاینه د انګلیش دا ستاسو دپاره ډېر دي، دا ستاسو دپاره کافي دي. په ځان باندې ډېر بوج مه جوړوئ. صرف او صرف 4 یا 5 لاینه د انګلیش دا هم ستاسو دپاره کافي دي. کله چې تاسو د خپلې خوښې 4-5 لاینه د انګلیش لنګویج راواخلئ، بیا دغه کوشش وکړئ چې دغه 2-3 ځل د ځان سره ووایئ. په دې کې چې کوم مشکل الفاظ وي، په کومو جملو باندې تاسو نه پوهېږئ، د هغې معنی راوباسئ او په دې باندې ځان مکمل پوه کړئ چې دا 4-5 لاینې چې کوم دي دا د څه باره کې دي، په دې کې د څه باره کې خبره شوې. نو کله چې تاسو یو د خپلې خوښې ټاپک راواخلئ، په هغې باندې ځان پوه کړئ، نو په 3 نمبر باندې تاسو ته صرف او صرف پکار دي چې د شیشې مخې ته ودرېږئ او د دغه ټاپک باره کې د خپل ذهن نه په انګلیش لنګویج کې خبرې وکړئ. د همدغه ټاپک باره کې د ځان نه پوښتنې وکړئ او په خپله هم جواب ورکړئ. ریممبر ګایز، په یاد وساتئ په لومبنو ورځو کې مطلب د 1 هفتې لپاره یا د 2 هفتو لپاره ستاسو به بیخي زړه نه کېږي چې یو ټاپک سلیکټ کړئ او د شیشې مخې ته د هغې باره کې خبرې وکړئ. تاسو ته به ډېر زیات مشکلات مخې ته راځي، دا به تاسو ته ډېر زیات بورینګ ښکاري. But don't give up, don't give in, because there is always an answer to everything. که تاسو د دې ټاپک باره کې خبره کولی شئ او که نه، که ستاسو زړه کېږي او که نه، تاسو د 1000 غلطیانې ولې نه کوئ. خو تاسو ته صرف او صرف دومره پکار دي چې ټاپک خوښ کړئ، د خپلې خوښې ټاپک، بیا په هغې باندې ځان پوه کړئ او بیا د کې په هغې باندې خبره وکړئ. بس صرف دومره. او په مزه باندې د 1 هفتې نه بعد یا د 2 هفتو نه بعد به تاسو ځان کې بدلون وګورئ. تاسو به ډېر الفاظ زده کړئ او ستاسو نه به یره او شرم مکمل وځي او تاسو به په خپل انګلیش کې یو انقلابي تبدیلي وګورئ. ځکه چې هر څه وخت اخلي، هیڅ یو کار هم، هیڅ یو کامیابي هم په یو شپه کې نه کېږي. نو کوشش وکړئ که ستاسو زړه کېږي او که نه، او که هر څه وي، خو روزانه د میرر ټکنیک مطلب په دې معنی د شیشې مخې ته خامخا پریکټس کوئ. که نن تاسو 1000 غلطیانې هم وکړئ، خو بیا هم مه مایوسه کیږئ، ځکه چې زیات نه زیات که چېرته تاسو دا د 1 میاشتې پورې جاري وساتئ، نو زما تاسو سره وعده ده چې ستاسو به بالکل انګلیش بدل شي او تاسو به په خپل انګلیش کې یو انقلابي تبدیلي خامخا وګورئ که چېرته تاسو دا روزانه کوئ. نو د روان انګلیش زده کولو لپاره مطلب د یو فلوئنټ انګلیش سپیکر جوړېدلو لپاره زموږ لومړنی ټیپ و چې بنیادي الفاظ او د جملې د زده کړو کوشش ډېر زیات وکړئ که غواړئ چې یو مضبوط بنیاد کېدئ. دویم ټیپ زموږ دویم نمبر ټیپ دی د میرر ټکنیک. د میرر مطلب دی شیشه. او په دغه ټیپ کې به تاسو صرف او صرف د خپلې خوښې یو ټاپک راخلئ، بیا په هغې باندې ځان پوه کوئ او بیا د شیشې مخې ته د هغه ټاپک په باره کې په انګلیش لنګویج کې د خپل ذهن نه خبرې کوئ. دغه ټاپک باره کې به د خپل ځان نه سوالونه کوئ، خپل ځان نه پوښتنې کوئ، که تاسو صحیح یاستئ او که غلط. هر څه به په مزه ټیک شي. اوس په 3 نمبر باندې زه تاسو ته هیڅ قسمه ټیپ درکول نه غواړم، بلکې د دې نه هم زه تاسو ته څه ډېر ضروري څه ویل غواړم. هغه څه چې هغه ستاسو منزل ته رسېدل نور هم ډېر اسان کړي او ډېر په کم وخت کې وکړي. که چېرته تاسو غواړئ چې خپله کامیابي یقیني جوړه کړئ او په 3 میاشتو کې دننه خامخا یو فلوئنټ انګلیش سپیکر جوړ شئ، په 3 میاشتو کې دننه روان انګلیش زده کړئ، نو د هغې لپاره تاسو ته خامخا د یو داسې کس ضرورت دی، مطلب په صفا الفاظ کې د یو داسې استاد ضرورت دی درته چې هغه تاسو ته صحیح لارښوونه وکړي، هغه تاسو ته صحیح لاره وښیي او تاسو ته ټول هغه څه ووایي چې څه ستاسو دپاره ضروري دي او څه ستاسو دپاره نه دي ضروري، څه تاسو ته پکار دي په دې وخت کې او څه تاسو ته نه دي پکار، چې هغه تاسو ته څه نوي څه وښیي، څه داسې ټپسونه درکړي چې څنګه کولی شئ چې خپل منزل ته ورسئ. یو داسې کس، یو داسې استاد چې هغه تاسو ته هغه مشکلات حل کړي کوم چې تاسو ته په روزمره انګلیش کې راځي او دغه مشکلات یو آسان حل درته راوباسي. اوس به تاسو دلته دا سوچ کوئ چې بیا د دې لپاره موږ ته پکار دي چې یو انګلیش انسټیټیوټ کې داخله واخلو، خو دا خبره مکمل غلطه ده. زما مطلب دا نه دی چې تاسو به خامخا یو انګلیش انسټیټیوټ ته ځئ، په هغې کې به داخله اخلئ او خپل وخت او پیسې به ضایع کوئ. زموږ د دې چینل د یو انګلیش په پښتو کې
د دې بنیاد په دغه وجه باندې ښودل شوی چې د هغه خلکو مدد وکړو څوک چې غواړي چې انګلیش زده کړي پخپله په خپل کور کې. زموږ د چینل میشن او انټینشن زموږ مقصد صرف او صرف د هغه خلکو مدد کول دي د چا چې انګلیش سره شوق وي څوک چې انګلیش زده کول غواړي. زموږ مقصد دا دی چې تاسو دغه چینل خپل چینل وګڼئ. که تاسو ته هر قسمه مشکل راځي انګلیش ریلیټډ مطلب په انګلیش کې تاسو ته هر قسمه مشکل راځي هیڅ خبره نه ده. تاسو په کمنټ سیکشن کې موږ ته ویلی شئ که په یو لفظ باندې نه پوهیږئ او که هر څه وي. موږ خپل پوره کوشش کوو چې د هغې سوال د هغې پوښتنې تاسو ته یو بهترین جواب درکړو او که بیا چېرته د هغې سوال جواب د یو SMS یا د یو کمنټ په ذریعه باندې نشو کېدلی نو بیا موږ ستاسو دپاره انشاءالله خامخا د هغې باره کې یو ویډیو هم جوړو تر څو چې زموږ دغه چینل وي نو تاسو ته د هیڅ قسم استاد ضرورت نشته. تاسو هر هغه څه حاصلولی شئ د دغه چینل نه څه ته چې ستاسو ضرورت دی ځکه چې د دې چینل د UL انګلیش په پښتو کې د دې بنیاد صرف او صرف په دې وجه ایښودل شوی چې د هغه خلکو مدد وکړو هغه خلکو ته ورورسیږو څوک چې غواړي چې انګلیش په خپله زده کړي په خپل کور کې بغیر د یو انګلیش انسټیټیوټ یا په اکیډمي کې د داخلې اخیستلو نه. زموږ میشن او انټینشن زموږ مقصد صرف او صرف تاسو مدد کول دي ستاسو هدف ته په رسېدو کې. او اوس دلته په اخره کې زه تاسو ته یو وړه شان خوشخبري درکول غواړم او هغه خوشخبري دا ده چې اوس به موږ یو آنلاین انګلیش کورس شروع کوو د کومه باره کې چې موږ ته ډېرو ملګري ویلي مطلب اوس به موږ ستاسو دپاره یو خاص انګلیش کورس شروع کوو چې د هغې نه به هر څوک فایده اخیستلی شي. په دغه ټینس کې به تاسو په 3 هفتو کې دننه مکمل 12 ټینسونه په یو صفا او ښکلي انداز سره زده کړئ په یو داسې میتډ باندې په یو داسې نوي فارمولو سره چې ستاسو نه به هیڅکله هم نه هیریږي. او یوازې دا نه د سره به ستاسو ګرامر هم مضبوط شي تاسو به ډیر بنیادي الفاظ جملې او هر هغه څه زده کړئ کوم چې ستاسو دپاره ضروري دي د یو فلوئنټ انګلیش سپیکر جوړېدلو دپاره. او دغه کورس به مکمل فری وي. د هغې دپاره به تاسو ته صرف او صرف د انټرنیټ ضرورت وي د یو موبایل ضرورت به وي او په 3 میاشتو باندې به مشتمل وي. که چېرته تاسو دا 3 میاشتو کورس مکمل وکړئ نو تاسو به په خپل انګلیش کې ډېره غټه تبدیلي وګورئ او ستاسو انګلیش به ډېر مضبوط شي. تاسو به کولی شئ چې هر چا سره په انګلیش کې خبرې وکړئ د هر چا په انګلیش باندې پوه شئ او هر قسم انګلیش ووایئ. نو په دې کې اوس تاسو څه وایئ آیا موږ شروع کړو دغه کورس او که نه او کله دغه کورس موږ سټارټ کړو. که چېرته زموږ په خوښه شي نو موږ خو غواړو چې دغه کورس همدا نن سټارټ کړو همدا نن په دغه کورس شروع کړو. خو دلته صرف یو خبره ده موږ مکمل تیار یو خو د هغې نه باوجود هم دلته یو خبره ده او هغه دا چې یوټیوب اوس وخت کې موږ ته دا اجازت بیخي نه راکوي چې موږ آنلاین لاړ شو او آنلاین کلاسونه اټینډ کړو. نو د دې وجه څه ده؟ د دې وجه صرف او صرف دا ده چې زموږ چینل کې اوس وخت کې دومره کسان نشته. زموږ چینل تر اوسه پورې دومره مخکې نه دی تللی چې موږ ته یوټیوب اجازت راکړي د آنلاین کلاسونو د اخیستلو. نو که چېرته تاسو په دغه کورس کې انټرسټ یې او غواړئ چې موږ دغه کورس سټارټ کړو نو بیا مهرباني وکړئ که تاسو چېرته زموږ چینل اوسه پورې سبسکرایب کړی نه وي نو زموږ چینل سبسکرایب کړئ او زموږ هره ویډیو که تاسو چېرته فایده کوي نو په فیسبوک باندې در سره خامخا شیر کوئ چې هغه خلکو ته ورسیږي څوک چې غواړي چې انګلیش زده کړي. نو زموږ چینل ته چې څومره ډېر کسان راځي څومره ډېر سبسکرپشن راځي نو د یوټیوب د طرف ته موږ ته هم دومره زر اجازت میلاو شي چې موږ خپل آنلاین کلاسونه سټارټ کړو او ستاسو مدد وکړو ستاسو هدف ته په رسېدو کې. او دا کار صرف او صرف ستاسو په لاس کې دی. په دغه چینل باندې د کومې ویډیو نه چې تاسو فایده اخلئ د کومې ویډیو نه چې تاسو زده کوئ نو مهرباني وکړئ دغه ویډیو لایک کوئ او په کمنټ سیکشن کې خپله رایه ضرور پرېږدئ. که چېرته تاسو دغه چینل نه څه فایده اخلئ نو زموږ چینل خامخا سبسکرایب کړئ او هغه خلکو سره شیر کړئ هغه خلکو ته ووایئ څوک چې غواړي چې انګلیش زده کړي. نو په اخره کې زه صرف او صرف دومره ویل غواړم چې موږ سپورټ کړئ موږ خامخا سپورټ کړئ ځکه چې موږ تاسو سپورټ کول غواړو او ستاسو نه بغیر دا چینل هیڅ څه هم نه دی. دا چینل خپل وګڼئ چې څه قسمه مشکل وي او هر څه وي تاسو بالکل موږ ته ویلی شئ خو په اوس وخت کې موږ ته ستاسو سپورټ هم ډېر زیات ضروري دی.